بالکل جی بالکل جی، غم لور کئ لتا او خوشالو لور کئ خپل پتا، ځکه چې وسیم سجاد بوس ترنم کئ جی. محمد صاحب اسرار تل سیب چې کم دینو دد یو غزل دی، هغه چې کم دینو زبوي مو دغه شان چې کم دینو ترنم کې خجی خخا، لکه خام خطرنم پکې شرط دی او خوري نو خجی خخا زخوري ورځ به. اسماعیل صاحب ته هم مې چې اندر را سره اخلي. بالکل جی بالکل، نو به تر به صحیح ده کنه جی. غزل صدا رنگ دی چی دا چی پجر گو دے را ولم جانانا، راش پپختو دے را ولم جانانا، دا چی پجر گو دے را ولم جانانا، راش پپختو دے را ولم جانانا، راش پپختو دے را ولم جانانا، دا زل اختر با سر یوزے وی، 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 کلی تپشپو دیرا ولم جانانا، راش پپختو دیرا ولم جانانا، دا چی پجرگو دیرا ولم جانانا، راش پپختو دیرا ولم جانانا، زلم میں یہ پجن میں کورتا نارات لے، زلم میں یہ پجن میں کورتا نارات لے، زلم میں پجون میں کورتا نہ رات لے، زلم میں پجون میں کورتا نہ رات لے، سامے یہ پتلو دیرا ولم جانانا، راش پپختو دیرا ولم جانانا، او دا چپ جرگو دیرا ولم جانانا، راش پپختو دیرا ولم جانانا، بیاد چاغ منو تخت والی، بیاد چاغ منو تخت ولی، بیاد چاغ منو تخت ولی، بیاد چاغ منو تخت ولی، خوب پگولو دیرا ولم جانانا، راش پپختو دیرا ولم جانانا، دا چی پجرگو دیرا ولم جانانا، راش پپختو دیرا ولم جانان، داسی اتلا رات ویلی دی، داسی اتلا رات ویلی دی، او داسی اتلا رات ویلی دی، داسی اتلا رات ویلی دی، شور لد بنگڑو دیرا ولم جانانا، راش پپختو دیرا ولم جانانا، او دا چی پجرگو دیرا ولم جانانا، راش پپختو دیرا ولم جانانا، راش پپختو دیرا ولم جانانا. ډیره زیاته مننه بخ محمد صاحب، ډیره مننه ستاسو چیرې دومره په خلوص او د زړه د تله مونږ سره دغه د تل صاحب د خپل شاعري شریکه کړو، بیا ستاسو اواز او سره ملګرتیا د اسماعیل خان یوسفزی یقینا چې درمنو خوند بم د دینه زیات غستې وي، دا هم د دې یو بل شکل دی، دا ترنم دی هارجز یا برکاستر چې کوم دی، نو دا دی کې دا صلاحیت هم خدای خیر چیرې اواز ول خدای هم خو کول ور کړی، دا بیا دومره مایک مخ ته دا وینا چې کوم دی، نو دا یقینا چې ډیر زیات خخ خلق نشي کولی، خدای زمونږه دا ملګریو چیرې دومره په مینه تاسو سره شریک کوستاسو د غمینه دی د کورنا د خپل ټولکین را پاسولی د تاسو ری د هوا په چپو باندې یو ځکه په داسې کې مونږ لاړ شو کال تر ته بالکل سوکته سویل وړ. السلام.